Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Once again, a very warm welcome to all of you to the platform of Prime Career Coaching Academy, Sheringal. अच्छा जी, नंचे ज़मून का टॉपिक है फर्स्ट ईयर फिजिक्स सिस्टम इंटरनेशनल. द सिस्टम इंटरनेशनल रिलेटेड जो कोम खबर है अखो ऑलरेडी मुंगा मखकिम कड़ी दी बदने बता सो खबर शवे च दा यो बैन अल-अक़वामी द इकायानो निज़ाम है. ठीक शो और द यूनिट्स के बारे में ऑलरेडी तासो दा डिफाइन कड़ी दी तासो का पता यूनिट्स असल की वही सता नो यूनिट्स असल की the standard with which other quantities can be compared. دا standard دی چې د سره موږ نور quantities څه کولای شو دا موږ د comparison کولای شو. د خبر باندې را صحیح اوس د بین الاقوامي نظام ضرورت ولې راغی؟ د دې ضرورت ولې پیښ شو؟ مین کوېشن دا دی. یاد وساتئ چې که زه د بین الاقوامي نظام یو شارټ ډیفینیشن تاسو ته وکړم او په اولني پوینټ باندې تاسو ورسئ نو هغه دا دی چې دا یو ساینسي طریقه کار یو ساینټیفیک میتھډ دی چې د دې په مدد سره موږ څه کوو ایکسپریس کوو میګنیټیوډ اور کوانټیټیز اف امپورټنٹ نیچرل فینامیناز چې کوم سره نیچرل فینامیناز دي دغه کوم اهم مقدارونه دي یا میګنیټیوډز د موږ څه کوو ریپرزینټ کوو. لکه مثال په تور باندې کوم په دې دنیا کې ژوند کوو نو موږ له پکار دا چې موږ ماس وپیژنو. ټیک شو کنه؟ موږ ټایم وپیژنو، موږ لینث وپیژنو. ټیک شو کنه؟ نو په دې بین الاقوامي نظام کې اصل کې فیصله وشوه چې دلته موږ سره تقریبا 7 داسې بیسک کوانټیټیز دي، بیسک یونټس به وي د ډفرنټ سارټس اف کوانټیټیز چې دغه په مدد سره به موږ نور کوانټیټیز ډیفاین کړو. نو دغه څه نوم ورکړو؟ دې ته ورکړو سیسټم انټرنیشنل. څه نوم ورکړو؟ سیسټم انټرنیشنل چې دا یو بین الاقوامي نظام دی. This is actually the scientific method of expressing the magnitudes or quantities of important natural phenomena. ٹھیک شو کنه چې کوم سره اهم نیچرل فینامنا دي دا غیر ایکسپریشن لپاره مونږ څو کو دا سیستم چې کوم دی په 1960 کې پسې کې راغی په وجود کې راغی او چې دا د ساينټیفیک میتھډ اف ایکسپریسینګ د میګنیټیوډ اور کوانټیټیز اف امپورټنٹ نیچرل فینامنا. اوکے اوس فزیکل کوانټیټي وایي څه دا اونلی پوینټ واټ از فزیکل کوانټیټیز. یاد وساتئ چې فزیکل کوانټیټي که زه ډیفاین کما نو زه څه ویلی شم چې دوز quantities which can be measured. هغه quantities چې دا موږ څه کولی شو دا موږ measure کولی شو هغه ته څه وایي؟ هغه ته physical quantities وایي، یعنی طبي مقدارونه. اوس لیټ سپوز که زه تاسو ته ووایم چې length یعنی لمبایي موږ په څه کې ناپ کوو؟ تاسو به چې په میټرز کې ټو کې represented by m. که ټایم دی نو ټایم موږ په څه کې ناپ کوو؟ ټایم موږ ناپ کوو په سیکنډز کې represented by s. ټیک شو که نه؟ دغه شان چې کوم موږ سره ماس دی نو ماس موږ په څه کې ناپ کوو؟ ماس موږ ناپ کوو په کیلوګرام کې. ټیک شو؟ کیلوګرام representing by kg. داسې دا طبیعي مقدارونه دي. اوس چې کوم بیسک کوېشن دلته رایز کېږي چې آیا داسې مقدارونه شته چې هغه ناپ کېږي نه؟ یس. لکه مثال په طور باندې لف، محبت. ته خو چاته څه نشي ویلی چې ما سره څومره مینه کوي، خو درته نشي ویلی چې هلکه زه تا سره 15 کیلوګرام مینه کوم. Because there is no unit of love, hate. خبره باندې پوه شو که نه؟ نو نیم داسې کوانټیټیز دي چې هغه مونږ نشو ناپ کولی. مونږ به هغه کوانټیټیز رالو چې مونږ څه کولی شو؟ مونږ میجر کولی شو. هغه ته څه شی وایي؟ هغې ته وایي فزیکل کوانټیټیز. د خبره باندې پوه شو که نه؟ لکه ما تاسو له مثال درکړه د لینث، ما تاسو مثال درکړه ټایم، ما تاسو مثال درکړه ماس. په سیسټم انټرنیشنل کې سپیشلی که چېرې زه د بیسک کوانټیټیز خبره وکړم نو دلته 7 داسې کوانټیټیز دي، 7 کوانټیټیز چې هغه دلته څه شو؟ دلته انټروډیوس شو 7 بیسک کوانټیټیز. ٹھیک شو که نه؟ که دا سیسټم ماته وایي څه؟ دا سیسټم ماته وایي څه؟ دا څه شی دی؟ دا وایي چې a complete set of units for all physical quantities is called system of units. یعنی په د سیسټم انټرنیشنل د وجې نه د یونټو یو جدا نظام راغی او د دې یونټو د دې جدا نظام په تر باندې مونږ نور فزیکل کوانټیټیز څه کولی شو؟ دا ډیفاین کولی شو. نو چې کومه دلته د یونټو سیسټم راغی نو هغه څه شي؟ هغه کې بیسک کوانټیټیز څو؟ 7. خو د دې سیسټم انټرنیشنل نه مخکې که مونږ سوچ وکړو نو په دې دنیا کې
دلته درې سیستم رایج دي یو چې کوم MKS دی کوم ته چې موږ ویل شو میټر کیلوګرام سیکنډ ټیک شو بل CGS دی سنټي میټر کیلوګرام سیکنډ ټیک شو او بل چې کوم FPS دی یعنی فوټ پاوند سیکنډ او د FPS سیستم ته چې کوم دی د بسوای د برټش ورجن سیستم دی کوم سیستم کوم برټش ورجن سیستم په سیستم انټرنیشنل کې چې کله په 1960 کې د ټولې دنیا نه کومه د ساينټیسټو کانفرنس راوبلل شو خبر باندې پوه شو کنه په هغه کې دا فیصله وشو چې یار موږ دې څه کوو چې په دې دنیا کې موږ سنگل سیستم راځو سنگل system for the measurements single system for the measurements یعنی د measurements لپاره موږ single system راځو کول وو ٹھیک ده نو هغه څه چلو کو چې ورورا CGS هم ختم FPS هم ختم only MKS system چې کومه دا راځو میټر کیلوګرام سیکنډ MKS چې میټر کیلوګرام سیکنډ کله ته سوچو کې سیکنډ دلته دی نو دا سیستم یو بل د انټر کنورټیبل دی دا مطلب نه چې بس هغه بیخي ختم شو شته اوس هم شته خو د ټولې دنیا چې کوم نن سبا د میجرمنټ سیستم دی ټیک شو که نه نو هغه په څه کې چلیږي په MKS کې چلیږي دا فیصله کوم ځای کې وشوه په 1960 کې دا وشوه په فرانس کې خبره باندې پوه شوې که د نور سیستم څه شوي د نور سیستم چې کومه دی دا ختم نه کړی شو بلکې د دې چې کوم میجرمنټ په دې کې بکیدو هغه لري کړی شو او یو MKS سیستم آل اوور د ورلد کې کومه دا راځي ټیک شو اوس د دې فایده څه وشوه د دې فایده دا وشوه چې دلته په MKS کې یو اړخته موږ ډیفرنٹ سارټس اف کوانټیټیز ایزیلی میجر کولی شو نو بل اړخته چې کوم میجرمنټ دلته په پاکستان کې کیږي هغه میجرمنټ په MKS کې په امریکا کې کیږي په برټش کې کیږي other countries of the world کې کومه پسې کې د MKS کې کیږي نو دا کنفیوژن لري شو لري شو چې یو ځای ته چې تلاړې په FPS کې بل سیسټم بل ځای ته چې لاړې په CGS کې بل ځای ته چې لاړې په MKS کې دا کنفیوژن ختم نن سبا که یو میټر کپړه رالي چې دا په شرینګل کې په څومره مقدار کې یو میټر کپړه ملويږي هغه یو میټر کپړه ته په انګلند کې راغستې شي هغه یو میټر کپړه ته په امریکا کې راغستې شي because this is what this MKS په فیصله کړو شو دا په 1960 کې کوم سیستم چې دا رایج شو او 7 بیسک نټس چې کومه دې تجویز کړو نو دا کله دا په 1960 کې په فرانس کې دا فیصله وشو او د سیستم د ډیوسن عمر سیستم انټرنیشنل یا SI سیستم نن د قومي نظام خبر باندې پوه شو اوس دا 7 بیسک کوانټیټیز چې راغلو نو 7 بیسک کوانټیټیز هوته هر یو کوانټیټی نشي مېجر کولای نو د دې 7 کوانټیټیز د بنیاد جوړ کو او د دې په مدد سره چې کومه اذر کوانټیټیز څه کول اذر کوانټیټیز دا ډیفاین کیږي اذر کوانټیټیز څه کی دا ډیفاین کیږي ان شاء الله په بل لیکچر کې زموږ داشته دا ډیفاین کیږي نو هغه اذر کوانټیټیز چې ډیفاین کیږي د تاسو نمبر کو ډیرایو کوانټیټیز چې ډیرایو کوانټیټیز به هغه کوانټیټیز چې کومه د بیسک کوانټیټیز نه څه کیږي دا اخص کیږي خبر باندې راځي دا څه کیږي دا اخص کیږي ٹھیک شو دا شو دا سیستم انټرنیشنل څه شو دا سیستم انټرنیشنل د دې بیسک کنسپټ هغه تاسو اسټډي کو تاسو کټو او تاسو په دې باندې ورسېدئ چې د سیستم انټرنیشنل فایده څه وشو نو سیستم انټرنیشنل سمپل یو کار دا کړی دی چې په ټول دنیا کې د میجرمنټ چې کوم سیستم دی د میجرمنټ سیستم دی هغه څه کړی دی هغه یې کړی دی هغه سنگل سیستم چې کوم راځي کړی دی CGS FPS لسی شي ختم excluded only MKS will be دلته بس چلیږي صرف MKS بچلیږي څه بچلیږي only MKS یعنی میټر کیلوګرام سیکنډ ٹھیک شو او دا فیصله کله وشو په 1960 کې چې کله دیو د نقلارونو د یو ځای کولو لپاره کوم کانفرنس راوغوښو په هغه کې چې کومه دا څه وشوه دا فیصله وشوه دا سیستم انټرنیشنل څه شی دی سیستم انټرنیشنل هله دا په دې لیکچر باندې تاسو پوه شئ ان شاء الله پر روان لیکچر کې موږ وایو چې بیسک کوانټیټیز څه شی دی او دا دې موږ څنګه کوانټیټیز ډرایو کولی شو په دې باندې زموږ خبرې تر هغه د خپل خیال ساتئ الله مسپارم د الله په امان